بس خیال حکومت. السلام علیکم. وعلیکم السلام چرته داس لري لکیرا کا یار مولا دومره خسته سلام یو کو سلام السلام علیکم څه کنه نو کړه به و السلام علیکم وعلیکم السلام چرته داسې کومه کا وعلیکم السلام چرته سره لکی نو خان دې سلام شاب منډه کا زه شاب منډه کا دا ټولې ساخان کار دی وای کنه ساخان کار پدلا کې وای کنه یار نور ناراضی کنه یار اوس ویلا خوند کو کنه شابه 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 بس کنه کسان دي کنه کسان دي کنه شابه کسان دي کسان دي دا ټولې سا وای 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 دا ټولې ساخانو دا ټول کار دی ساخانو دا ټول کار دی ساخانو او ولې چې خو خنه یار دا دی خو خنه دی اوره درجن دی خوړې د څه خو دی نه پرې د مړه ناراضی کنه اسوسییشن وای